زمونږ بالا مانا کې ډاکټر هغه چې ماخام ټول ډاکټران چوټی شي داغه د شپې ډیوټي چالو شي تسپیم پلاس کی خیرن ډاکټر هغه دا دوربین په غوږ کې لګولې نن ته دن ته او دا سټیټوسکوپ چې ولګی کنه تاسو د ډاکټر څنګه ته په ایمان وی چې دومره سات کې د معلوم کړ چې دننه سب بلا ده په دې ستندر کې وته دا څه کوي خانه پوری کوي ستا دماغ کې دا چول غواړي چې ما دوربینم پې ولګولو او داسې جبم رویسته پې جبه را وباسه داسې بیا سترګم وله دسې کي اوس ته په دې څه پوهېږي خوار شي چې سترګې دسې کوې ګورې لا بعضې ډاکټر ته یو ښځه والا راغلې وه نو هغې ښځې ته یې ویلې چې ټټۍ کې خون کړی دي هغې وایي ډاکټر صاحب ما په ټټۍ کې خون نه دی او بیړی غرکي ټټۍ کې خون کړی دي هغه پښتانه دا پوه شو چې ګینې په ټټۍ کې دی سړی مړ کړی دی خون کول خو سړی ته وایي ټټۍ کې خون کړی دي هغه نو ما خو په ټټۍ کې خون نه دی کړی هغه روک شه څنګه کې ګن لیا مریض دی غلطی نه سمجھدی بیا رانه نستا نو مخکارا کوا پرچه راوالي نو مخکارا کوا هغې ورته لمن اوچته کړه ګینې دا نوم مې ګوري دا ستا د ملک ډاکټران ارض میں دا چې د خدای کارونا په چا پورې موقوف نه وي یو لاړ شي بل به راځي بل راشي بل به راځي یو ملا خو دوی به مړ کړی استاسو ګورئ نه هر طرف نه ملیانو چغار دی څه ملیان خدا سیم دي که نه غریبان چې کمزوری دي پیسو ته نشي ټینګی دی لس زره روپۍ مدرسې ته چې وروړې هغه لاس اوچت کی یا الله تخت و بخت برقرار لري خدایا خدایا ته ډېر ډېر غټ غټ کې خزه لای خیر کې لوڼې خې مستې کې چې په دې سرک دسې غرمشتې کوي دا مونږ ورته دعا کوو داغه خزو ته مونږ بیبیانې وایو دا چې کومې بربنډې ګرځي دا بیبیانې دي بیبیانې زمونږ په علاقه کې یو معزز او شریف د شلو روپو به د کوکینو پاندونه د شپې ښځې ته وړل او د کوکینو پان به چې ورواچولو بیا به یو نری غوندې لوګی د بلې بلا ورته واچولو سر یې ته غوس کړی و باجه به یې راواغسته ټوله شپه به د باجه غږوله او ښځه به ورته ګډېدله چې څه وخت کې خدای را ونیوه نو ماله راغې ولا زه دعا کوم اوکه ما الله دې نورم بنیاد خدای دې تباه او برباد خدای دې بیړه غرق کړه کزه ډیپټی کمشنر تزم ستاسو خلکو کارو نه کینی والله که په کال کې ورشم کټانی پولیس تا تاسو مردار یې پلیت یې چرته پرشکو کې رانی ولی یې چرته سبب بیلې سن رانی ولی یې چرته یو خزر علی وای مولا سه نه پولیسته خدای ورکی مال ولی ول زوی می چرته یو ګوټ شراب سکلیو خسته ویني نو زه پولیس سره کلین دین او تعلق ساتم تاسو د پاره ساتم تاسو ټول مرداری چار سوس کوي او مال را منډ کې چې پولیس مونی سي ذاتانیدار غریب ته ټلیفون وکم چې جی دا فقیری بوټه اسکلې ده او خاندم رو خاندم ورتا بس پر اخلاصم کوم تاسو د پاره زهار اورز ستاسو د لاسه پر روپای کې دوله سنې ګناګاری گو ستاسو په سر به زه دوزخ ته ځم تاسو یې ټول مردار کنا چانه ښځه تښتېدلی را منډه کوي د چا لور چا بوتلی را منډه کوي د چا زوی چا غوا کړي را منډه کوي چا ډمې ګډوای ډمې
او پولیس در نه ونی سره مړه کی جی خادی وکړه کی را دغه کی اغه په مخ لعنت واچو ما اغه شپارسم زستا پولیس تکو تاسو دلاس بجلیګر مولا او پرمټ بجلیګر مولا چې د پرمټ شوقی وې نن به په یونیورسيټي کې اوسې ده وزیر به قجیر به نن به مام درته ویلې کیرونو آرام سره کې نه اسلام آغاز ډیر زیر بکېږي تاسو ګوره په دې ریډیو کې میلاد شریف کوي د جمعې پښپا کوي میلاد چې ناتوانانې پکې راغوختي او صاحب پکې مقررین می خو چې میلاد شریف ختم شي وای اوس د تازه ګلنا دبلې او سرنا واوري دغه وګورئ غلړه کې خیال کوي چې دا اسلام اسلام چې شپک کاله وشو چې لګي دلی دي را تخکاری چې اسلام دغه ته وایي چې دوزخ موزخ نه یې انډیا دبکا شپکه الک اخلا تا کړو نه جی دا خچارانی تنگ تنگ کړه تا پټی کړی وې نه جی تو بس تغفا دا خچارانی تنگ تنگ له وګورا پولیس غریب چاپوا چولا خزاو سړی ونی و په یو بالا خانه کې چینی و بویت لا عدالت کې پیش کړه څنګه چل شوه دې جی خیر خیریت سزور زیاته و نه جی پر ازا سلا نه نه ګور سبې و نه جی خزینه تاسو خزې څنګه چل دې بداز ما وخت دې راضی بس و خزې دې له قانون کې څه سزا نشته هاي هاي اچ سبا روزي دا ستانه سره چې تیری کی برې تا وای مو هو چې تانه سره تیری ګم آیات کرسی پزان چوکو چی یا اللہ خیر پیش کی آدھا سی بریتی تاوی چی سدے ہوکا چی بودت لیا بیادر تا گرزو جوارگرو پسی منڈے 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 ڈے پڑا کچھ بھی چرائے والی بوتلی نہیں چی بیا سبا خلاسی بیاور تا بریتی تاوی چی خان سنگا چل دے خان رکی خیال کہیں چی داد سو پشر می دلی ملک تارے دارے ما خدا راستی کا دا دنیا پسو پا بلانے چی ورطا غک بیاو نک دیوئی چی دا ملیانو چی کار دے اسم لو تطل نامولا پکی لاچا کرے نو دتاوائے چے دگڑی زویت تا پکی لاچا کرے تا چا کرے دا دولت در نلرے کوم تاو خر کے چا فرق دے یعنی تا پا پیسو گاوی رہے ما سر دولت نشتا سینا کی میں قرآن و حدیث پروت تے زپا کی لاچا کرے او تا دا طول دا غلو ڈاکی تا پکی چا نہیں کرے بیا دیڑون شوی قوم اخپل حشر پاغا دفترو کی قتلے ہو قتلے مو ما بت لیدائی پا مان روڑ بزا تیرے دم نا دفتر مخی تا بدا شیخان والا درخواست بیدا سی راست کے نا پولیس والا برتل رو شیخا سچل دے وزیر صاحب دے شیخ با من ڈاکڑا حالکا ولی از شیخ منڈی والے مال چل چاسے ولی از شیخ منڈی والے مال چل چاسے وی پولیس میں نیسی مال ولی ویل درخواست میں راوڑے ہو بیادا سی چل در سرکی گی کنا ناو دا الیکشن پا وقت کے دا ایڈو کنڈیڈیٹان دا کنڈو خزو گندے پا کسو کی گرزی او چے الیکشن تیر شی او وزیر شی بیا تی ناوی جوڑا شی بیا مخ چاہتا نخی بیا زمونگ نیشنل والا بزرگان چی دی ویرونو اسلام خوب کی گی خدا دا پختنو حق غوارے کنن غوارے غوارے کنن غوارے نو تاسو خو اغا دا دغرونے چانا قبر کی ملیکو تی تا پوسکو علمان ربو کا اغا ورتے غلیت سر رب رب کے یو قب مرائی بنی وگی اما تاسو خو آغا سیزو نئی نو جاوی دا پختانو حق واره او کلی واره نو پزور بیالی تاسو وا آغا دے وای غستورا لے رو سیبا پا دے پی خور کے یو در سلور کس دی چی پاگی ما نامی خی چی دا لوانای غوا دی پای پا کنیشتا پا ڈول زان خرسی در غاری بوزی ملا بدل او ٹکل اس چی تالا خان در غاری وزی دا سی تو خوشحال شه درې ورځې خزا وای روټه غره نه خان مملا ټپولې
عملائی دا لڈی لٹا پولی کور دے دا میردین جماعت شا ملائی دا لڈی لٹا پولی دا چی خر خوئی خو چی بارم اڑیسی او کنا و بیہودا قوما پس پوئی گن کنا ملائی دا لڈی لٹا پولی چی تز ما دیر خواخی گینے لکا یو ملا تمیمی چا لکا خبر آورا دا جنازہ دی چوکڑا دا خوڑیر لویا رامیو ما تیلا رامیو نو ما دک مرا سی پاو دس کے جنازہ کر تاسو پر وی ما دک مرا سی پاو دس کے جنازہ کرے دا خو لسو لوٹی دے جیبا ہوئیستوے زمون دیسارا کارو دے دب پہل پا خدای کورا مران کورا ملائم خانشنو تاس بے وح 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 ملائم خانشنو وح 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 خوئے دے خلطا پکا وح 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 او داو اے لکھا چی ملائم خانشنو داغا خلقوئی لکھا پیپٹ آباد کیچے والار دے خدا دے آغا کامیاب کی دیرا مذہب ہو کی زکا چھے نہ دے سڑو نہ پورا شو نہ دے خزو نہ پورا شو اس خبر دے جڑاگان ہو رہا دیکھو ہو گو رہا ہے ماتا ہو گو رہا ہے یعنی منگا پدا سے دلم ملکی اسی گو چھے پا حکومت کے دام اجازت شتا چھے اجڑالم ٹکٹ ملاوے دیش منگ پدا سے ملکی اسی منگا پا اری پور جیل کیوں نو جلیا خان دے خدایو بخی دے باچا خان خرائیو آمونگ سر جیل کے استاسو دے دے سواب ہے دو درے بارک اما سرو پسند 73 کے ہو بیا میں یو منکا تو چھے مردی کا جوندی دی خدای خب نو یو سرائیو پا جیل کے وی ویچے مالانا سیب زچے دا جیل نوزم نو پا پاکستان کے بناو سیگم پا پٹی کے با کوٹا جوڑم پا کے باو سیگم نو جلیا خان ما پا سراغ ویرا شکنا داوی دا سی دا حکومت تے چی دا دا خدای قم قلیم جیل تراوستے دا یعنی دا تا پٹے دا پاکستان نبارخ کاری نو منگ پا دا سی دلمل کیوزیگو چی اجراتا مجازت دا ممبرائی ملاو شوئے دے اجرام الیکشن لڑاو لیش دا بتا ستا پی خور خار کی بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سرے فخیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 دا اس دلاتین زمانہ دا خدا مرک کا چی ورکشی چر تا قلم در کشتا کا نشتا دا دلاتین زمانہ دا دا خود راڈ زمانہ دا دا خود بلپونو زمانہ دا دا خود فلش زمانہ دا تب امغا سے پٹی کے پڈیران غل کے دل خود دا ولار زان لغل خانی دا ناست زان لئی دا پروت زان لئی دا دی کور کے راشا چے در تو خیم بے دبی دی مافی اس خلیل ارالا د دوی پکور کے پٹٹائی کے دو قسما دوبو پریشر لگی دلی دی دو قسما یو قسم دادے چی اغا او دسما تیو کی نو پاگی کی با اوبرا چالوشی نو دا زیب در تا پخپل او وینزی تب الاس نو اروڑے دویم قسم دادے چی اب بیا بند کی نو ہوا با چالوشی بیا بے در تا او چکی نستا دا کھانا خود پا باد اوچی گی او منگ با مغا سے پا پٹو کی کانی زان پوری مگی شریف پا پاکستان کی اغا چا توائی چاگا اول نمبر بدماشی شرابی وی زناکار وی
خزے او لونے بربندی گرزی او شاملات دی. نن اغا خلقتا معززین او شریفان ویلے شی. تو ما چیو دا پٹکی والا یا پرتگ والا یا دالوی کمیس داوی شیخان میخان منگ سرال تکلی کی ہو دے دا شیخان میخان مال دا خانان مانان خانان مانان ارباپان مرباپان دس دی تاسو خیال لگے ستاسو دالکانو کمیسم دیدے کی تنگی ہے الگ دا دیدے کی دے والے تنگ کرے ویچی دا رستو دا خانا میں اخکاری پدا سے شرمے دلی بلکہ اسی گو او دا سے شرمے دلے قوم دے نو بات او گو رہے زپد ملک دا سے نظام غوارم دا سے نظام چاڈ روکم چکم نئی د چا گیرا کل کا سر بتے ہو سوم کم نئی کم الکلا دا خز و گندے اخت جوڑ کر نئی مرداروم او دا الک با د زان تماشو خزا کچا بار بربنڈا پا سرکولی دا چا وینی سے یو وی تختو چی یو خزا پچاو تختو کرانا خزا بار روو تا دا مخ میں تور کئی رو دو دی پیمانی ہوئی اس کو خزی میرے لہو دب روتی جی دی لپسٹک کڑی او سیبا سچل دے بٹوائم لا پلا تاسو خزلا بٹوائم مغستی زمون خزی بٹوی گردی دا چل پختو مو آئے لنگونا ہو آئے دا شرمے دل ملک و شرمے دل قوم دے من خدا سے بقاہ رکھتے ہوں کنا چادری للار شم جس پیر مڑے جر دا شیخ میخ مڑی نو آمد رسول بھی دعا کوئی گرمی دا او چوڑی او سر بھی خلوانے سخوندری کل آیات کرسی باندھی لٹے دم اس پیگ موتے کل سورت یاسین شروع کل پکے دا شیخان آواز کی نہ سفا کئی وہ کئی الگ کا سپونا اوش مارے گیرا دے کل شخ گلے اترے گا کور دے اوران شکن کور دے دمیر دین جماعت شخ گلے اترے گا کر نہ کئی اتکئی الگ تہوا تپکے دا کم سے نرال عزیزانو ارس تٹنگے دا آسان دی اور دی تٹنگے دا گران دی دا گوتے لگے دسی کئی چولو کئی چولو ہو گئے دی تٹنگے دا ارس تٹنگے دا آسان اور دی تٹنگے دا گران تیرے جمیش پبان دے دش پہ تر دول سو یوے بجے پورے دی قوم بھی سیارو نہ کتلیو بلو پرنٹو نے کتلیو زمانہ مم ناغستا دش پی بلو پرنٹو نو وی سیارو نو تناستو ہے نو پسلور بجی او گلچ در کو چی گلچ دل در کو نو ہر سڑی دا کٹ نٹوب کو آغا رامیان چی پا عمر کی دا اللہ نم نالی آغوی باندیم بے اختیار خدا اخپلا نام آغستا واغستا کرنا عمر کے بے جماعت کے نگورے دالان پورے بٹو کے امس خرے گئی آئم پسلور بجے را پاسول آگا پلی تے خزے چدش پہ پیو بجد سن مانت لے آگا میں مولی دے چے میدان تروتے ماتوئی مولی صاحب کے برسی اللہ خیر یا اللہ لڑکے میں خیال کولو چھ خال میں دا کنڈے پا مخولید خال میں دا کنڈے پا مخولید جو نہ دے خوارشی چھ ڈیر نگ دی خالو نا
نن میں آگا پلی تھی او مردار امدن کور مخیتا پا میدان کے آگا پا یا اللہ خیر باندی اولی دے بے اختیار ہے در بان اخپل نام واقس تکنا بے در تخپل زور خود قوت در تاو خود طاقت در تاو خود اگڑے دے در تاو خود چاہتا سچاہتا گڑے دے راشی مادر باندی کوٹا او گردولا اس خود آگا تا بچ کی تا دے خلاص کی نبیا دے ملکم تمہارا مبارک رہ جے دریسل اور سو کورونا گردی دلی دنو بین الاقوام تے اپیل کرو چالا کمبلے او خیمے رو لے گئی منگ سر خود سے نشتا تا سر سزک نشتا چار ستا سو نن پال چکی ہر ستا سو نن پال چکی نن ستاد عمل کے وزیران و بنگلے او گورا چیو وزیر یو بنگلے تزی لست لک روپئے داغ پر ڈیکوریشن باندھے لگی فرنیشور تک سوفے نوے کردے نوے پلانے نوے پلانے نوے غلخانے نوے دے بپ کے بوتے او گورا دعانو بوتی نہیں دا زمنگ دا صوبے گورنر چو گورے دن اس دے نہ الٹا ہے بدر ٹول چیچڑے چیچڑے دے او دا کشر لالا بچوائم نا خدا نور را کیوں گو را دا چا پوزی پیتی دی دا چا سرونا چیتی سپ یو دا پنجاب دے اگا چپ کیوں خائن وائن آوائیں چپ کیوں خائن دا آوائیں بوتا ہو گو را دا سن وزیر علا چو گو رے تب اوے چو سے پیٹار کے خواہ پاڑو دے بیم کے غگر بل یارا کپ پاڑو دے کے فرق ہوا ہے پا ایمان بوتے دا پاڑو دے اعلان کرے ہو چھ شریعت آڈی ننس کھو دو اہلے چھ زلگ اندے شراب سکم ملکتاسو کی ایمان اول خود اخپل وزیر لسزا ور کی کر خد بلوچستان تار پیٹو چھے ہو گورے واسکٹ ہے غستے تب اوے چھے دے تارکولو پی دیتا دے واسکٹ ورہ غستے دا بلوچستان گورنل چو گورے تب اوے چھے دا درے میں ورزی مرے دا خبر نہ رئیستے بیا دا سن گورنل چو گورے دا غم دا انگریزی چرخون دے ججور رازوڑن دی او یون شے دے یو مار دے یو پیر نہ طریقہ کرے نا پیر ورتوی مارتا چی چاہتا بس وی نا ویلی خچ بس آمار براوانو پلارا چی چاہ بولی دی چھوئی دا خو مار دے پلخت ہے وہا پا کیڑای اولا پا کانی اولا ٹول گنجے پنجے چی سمودا پس اگا پیر اولی دو آمار تے ویل دا ونی ویل خطارا تے ویل چی چاہتا سوایا مانے ویل ظالمہ مادر تے ویلی چی چاہتا سوایا ما دا مانا چی سوک چی چا ماں آسے خرش پرش کو کوا خلق کو یارا ہوا کانا منگ دکان تا ہوا دیو خان آگنے نہ منگ دکان کے پیالے دی ہم دری دی او اگوی سلور علاق اشنی چاہ روڑی جشنی چاہ از منگ علاقی آگا چاہ والا کوروانی سر پیالے مگا وڑی وڑی دی خوری نی دی آ خوری نا پیالے بکی آغت کٹا سری تغورا سیدہ اگل آس کی نیوے نکوا آخو دا کونڈو عزت کی گنے نا کو پولو ناغا نیوے نے ستا سے دیسے کہ مائکی ری جی گرمی تھی لگے سے وینا گرمی چچے اس کے لئے ماں تیرے یہ دار سو کے پیالے خودلے ساتا مال چار اوڑی دینا وہ منگ پل نشوا آس کے گرانی دیا پیالے ان گرانی چار اوڑی نہیں دی ما اور تیل خبر آورا غرور دے خدا معاف کرو غرور او دے چوالا تا مان ما اشارہ ہو کر قصدن چی دے پی علیہ کی دل آورا چی دادر تا پتہ ہو لگی چی دے پی خور کی دسی خلقم شتا دسی سپیرم ملیانم شتا
چه زما دا خانی و نوابی پا یو قوڑای ام نالی اسلامی نظام پا که ده دیکھو گو رائی اسلامی نظام پا که ده چه چرتا دا بار ملک دا غرشی تا سوال پیشکش دا جنکو ور تا کوئی دا جنکو کرکٹ میں چا جوڑ کرے ده اے ماما گانو کرکٹ میں چا جوڑ کرے ده جنکو آکی ٹیم چا جوڑ کرے ده ده جنکو عمران تا اپیل دا چا خزو کولو چا ہے ہائی بیاراشا ہائی بیاراشا یو زڑب پودڑا پلارا روانو ماتل ملاسیب لگا خبر ہو رہا مالوانے میں لگا دواو کا عمران خان استفا ور کا دسی خی غنڈس کے بے کولی ما دی کچنائی تاو گو زڑی دا ہانگ کانگ نا یو ختمہ تر آگے چی بجلیگر ملا تب صوبہ سرحد کے او صوبہ سرحد کی بلو پرنٹ جوڑی گی او پختنی جینا کئی پکے بربند دا ہانگ کانگ ترازی او بیا خلق گوری او چلی گی دا ہانگ کانگ نا ما تا خطر آگلے دا تا پوشوے آ ختم دوی تا او خود مانم بارک شا دا خطو گو رہی دا بلو پرنٹ سوک جوڑی پا پی خور کی ویڈیو گیمونو دا مشینونا چار آوڑا بچیم تباشو دا مور خختک خرسی ویڈیو گیم کتو تا پیسی رو خختک خرسی دا گا داوان سخوزی دا دمی زویا زمونگا حکومت غریب پریشانو چی دا شیاغان دیو سنیان دی مہرو را اس نشتا بلکل خیر خیریت تے دا لکنوال دی شیعو جلسے تورشا دارے جلسے تورشا زمونگ تراشا درے آوازو ندی پکے شیعو جلسے تورشا امام خبرو کی آئی جاڑی بنور چنیشتا آل تورشا فلا بزرگ نے آسمان پہ چڑھ کر اللہ میاں سے بات واوا سبحان اللہ واوا واوا نور سنشت زمون جلسہ کی چراشی نرے تکبیر ابل پہ غٹ تکبیر دلتا میں بیدا ابل استاد را چگا کی جے تاج و تخت زندہ باد نور سنشت لکنو کے نہ کالا جگڑا شیوا دری کزی پکے مارے ایس نشت ماوے خپنشے خپن شیدہ ٹولو خلقو تون دے ما تا معلومی واللہ کرانا نہ خزے روزی بار نرانا تکو کنو گرزی پلارا بتا دا سے ہو گرزی لکدا اس چی روانی تاسو دے لکانو تا خیال لے چی پلار روانی یو بیو تاو گوی خلے بے چنگی دی ولی دا گنڈیرو دا غبی لاس کی نی ولی گنڈیرو بمجی میں آقا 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 اوبلانیا ہستا خور دست ہستا مور لیکن دا سوک دے دا ہمیں دیر جانی دوست ہے ہاں دا چا خور او مور چا خراب یا خود دلائی نو دا دلہ دوستم دلائی بے غیرتا تا چا دا دلہ دوست خود تم دلائی کن دا زمون قوم دے او دا زمون ملک دے لیکن دے سڑی تا دے دا خز کنزل والے ہوکا وی دا میں دوست دے وی دا ستا ستا سڑی تا چگوری خلا پوری سپی تڑ لے وی سوک وی چی سوکو او سوک وی چی سو خرو دا چا دا سبزی پا دکان سبزی نخوخی گی چی نن چپا خکو تاسو چی سار لاشی دا سی گوری پرو نم دا پخ کری و بلا ورزم دا پخ کری و بلا ورزم دا پخ کری و بلا ورزم دا پخ کری دا سی وی کنو پا دوی غزب پتو لختا ہے ای پرون به دایلی خزی تا پختن اگه نن سر آرم پالک دی پتن درو لگ کچالان دی خده او آلوگان دی خده او نو تا خده او آنو سر آرم تا خده او دغا بلاگانی چستاسو پا کورونو که ناستی دی کتاسو خورا زکڑا کمرو مراشی پا قبر می متیازی او دا سی با دا بیجلیگر مولا مرمانو که نن ارامیانو لستن والو والا بل مولا نده پاتی پا پی خور که
راستنی ننٹال خسیان شو. یو کوچی او دخاری جگڑا وانو دخاریان خودیر چالاک دی آرنگتای بیا کوچی توا چلو غرب رو بیا غرزول دا کوچی بچی را پاس دو ویل با تی یو واری رازک سا تی یو واری رازک سا آخاری بچی بیا را پاس دو بیا بیا چلنگی دو بیا بیا دا کوچی را غرب وانو ویل با تی یو واری رازک سا تی یو واری رازک سا اس منگو ایو چی تی یو واری بیاو کن چی غرم غرم منگو چی زخیر دی دا ظلم مرا ود بیتا تو کچھ کیسے نا دا ما شمانو که دی پیخور که زما تجربه شده چی دا از امون پا دی اپریدو که چی ما شم تا خزا دعا کئی که نا ما شم تا اپریدای جبا پویه گئی نو چی دعا ور تا کئی دی ما شم نا دیر خوشحاله شنو تایی چی بچی اخلای دی را تستر که چی گازار خرنجاوی دی اپریدو که دی گازارو او دا تیپر چی دی نو دا دې ډېر رواج په خاص خوا پر دې بادشان دي او په خاص پیرو کنه د خپل پر دې ما نو غزل به چې ویل ابن دا غزل بل چرمان دی په خاورا تا کې څ ډېر نعمتونه دي سین شار دې مولې سر دې ټه پر لکالو لونه دي ارمان دای په خاورا تا که چدر نیامتو ندی شین سار ده مولی سر ده تپر لکالو لو ندی تپر لو نیامتو پا پریدو نو چه ماشون تبه دعا کولا نو بچه بچی اخلای ده رو تستر که چه گازار خرنجاوه گازار خرپولو تاوی که نا کچ ناری که چه دست خوره نو ماوی چه دادیم خلای ده را تستره کی چه گازار خرنجایوی از امون مشره داده قدام ده اقیه متعلق چه ویلیشو خدای ده در تا مبارکه کی دریو کسو نزان نپتیگی یو داکتر نه یو دایی نه او یو مولا نه داکتر دیم دا اپریشن پا وقت کیار زیو گوری گوری دی کنه گوری دی کنه در سنبای ده دانا خطیر یه داکتر ده اپریشن که گوری ده که نا دیخواه گوره یو دایی دایی چه خزی لنگی گوری ده که نا او مولا ده پا تخته بانده ده دا داکخانه و گوری دره کسو نزان نپتیگی ما تا معلومیه معلوم زما مخ که با ده توری خبری نکوه پا کوارد جیل که را سر یو و ما تاوی چه وای ملاسه آقا بم برازی چه زبارو زما مال چل سده مال کور بمی بچی ناستی و خضا بمی مخرخر گوری چه سشو سپا قهر اخته ما مال خضی با دی توری کتوائی در پسی ما تی کڑی کور دیوران شا چه تتیراوته اختر راگه اس پاری پور جیل کے ذلا گیا میں جامو کی پرتوغا خچو میں چھے اختر منز بکو یہ اورا غنمت ہو چھے سچل دے لکھ ویلتل حجامی بدلے لادا اختر رضو گورا لادا کور مینچی اوری جیو گورا او دا زمون جیلو گورا مہا دا سٹو لگا بہو یہی کنی یہی زیو موٹر کی سورو ماں چار تا دیر تتلم نو یو زړه خزا اوس په سرک منځ کې داسي داسي کی نو ډرایور داسې خوله ور وویسته ویل بچه جورابې نو زړه ورته وایي چې مې جورابه به دې موري خدای دې ځواني کوټې کا زه جورابه یمه زه خو لا اوس د څوارلسو کالو یم نو جورابې وګوره بیا دا زړې ګورئ که زه دروغ وایم راشي دا ږیره رانه کاله کوي پلارای کی چه جنج روانی او دوپرای ور سره ناشتی ده زرو لاس رئیسته ای که نا دغه دغه کهی که نکی دغه مونگا دغه دغه وی اکو بکو سر سندکو غوامی لارا پترپکو اباسین چپی چپی ور تا ناست درخانه درخانه سر غوڑه وله توتی ور تا ترله توتی پا بوتیک علی سرنگ دبله ده اسپنی گوله بیا چه شو
دا به نظیر دی وزیر اعظم نه کوزا کا او پدې مال ګمنډي سرک باندې بروانی پیمانه سو ګورته اوم ګور ټماټر ګران شو ټیپر ګران شو کچالان ګران شو پلانې شه ګران شو اوس ووره پنسن دې پدېم ټیکسو لګې دو الحمدلله یا الله نور زیات امین کا کاپای دا لکانو دا پا دیم ٹیکسو لگی دوایانی دکان دے دوایانی پا بوتل باندے با دویم لیبل لگی دلی چھے سیل ٹیکس پنج روپے سیل ٹیکس پنج روپے اسی بوتلونا دا پنزو روپو بوتل راشی پاتیاو نبے روپے شو اسی نبے باندی دا پنزو روپو بوتل شو د ټاټکی مزدوران 50-60 روپے ورځ علی ماشومی بیمار شي 300 روپے د ډاکټر فیس او د 300 ورته د وایو لیکي چې د بجلیګر مولا دکان تراشی د وای کور اوران اوس به دا څوک دی 300 ورنه ډاکټر وارسته زم خور ډیر خکار دی تم ووٹ لتلی وی تم ووٹ لتلی وی سمکار دی کاٹ کی مار استاست سنگ ہے پا سرک با سنگ گڑی دی پا ڈیٹسن کی با سنگ گڑی دی پا لارے دا پاس با ڈول کی تا سنگ گڑی دی دا کارو کا وی جیو بشیم چا اس دن پرتو گو باسمو پا دی سرک دی را کاغم پا خدای باورو کا چی دشپی بجلی والا راواز تول چا ٹرانسفارمر کم زی کیو لگو دشپی زب تالا ووٹ در کم زب تانا خز عالم سم شی سم کسبا الیکشن شو بیا بمو گورم ما چی کم ممبر پا حق کی تقریر کرے دی دا سی بمی دلا سعود رولو ما چې کوم ممبر له تقریر کړی هغه اډو خدای پاس کړی نه دی دا شکر دی کینې هغه خبیث سره به مې څه کول چې داسې به مې ودرولو چې ودرېږه په دې یونیورسټۍ کې مې دوه ودرولي وو تېرې کړې کلیمې مال تېرې کړې کلیمې تېرې کړې معلوم وایې چې په مونږ د ښځې په درې کاڼې طلاقي چې مونږ به تختو نه ویل په مونږ د ښځې په درې کاڼې تختو به نه ٹک شو دا خدای شان تا گورا مال بیا کلمه تیری کئی چه دا با نویم چه زبا دا اوکم بے نظیری یو پوسٹر چاپ کرے ہو چه ہمارا عزم غربت کا خاتمہ ہے ہمارا عزم کیا ہے غربت کا خاتمہ آج سارا پاکستان غریب غربت کی وجہ سے مر رہا ہے یا نہیں ان کا بیڑا تباہ ہو رہا ہے یا نہیں رستے پہ جاتا جاتا بم کا دھماکہ ہوتا ہے التا سخنے والے یو گئی التا پا بم کے والی زی لٹوئی دا لاندی مونگ غرق نکی پوشوئی وہ سب پتا لگی اوہ دلی کا راج مویا کوئی رونے والا نہیں مونگ خود دلی راجگان یو پا مونگ خود سوک جڑا والا ہم نشتا پا لاور کے جکمہ دماکاو شو آگے تا خبری حکومت سے اعلانو کو 30,000 روپے مڑے ور کئی اور 10,000 روپے زخمی اور گئی حکومت اور تدا اعلان کو 30,000 روپے چکمڑے دے غلط 30,000 لعنت پاگا چا زما زوی او زما رور او زما خزا او زما بچی با پا بم کی والو زی زب 30,000 روپے لم زما پا وونی پیڑای دی نالتی خدای دی زما کور روان کی چی زب 30,000 روپے بانی خپل مڑے خرسو دا شرم دل قوم دے دا آغا زلیل قوم دے حکومت 30,000 روپے ور کے جی خیر دے کبم کی والد خیر دے خیر دے جی شہید شو شہید نہ لم خلے نہ سو با سمات شہید شو دا خبرے
ده تاسو پی جنم دا دا پولیس والا دی دا کلا کلا ما تا وی دی لک خطره دا و پلانه دی مال ما دا قوم پی جندلی دی دا انگریز جوڑ کرے قانون پا پاکستان کے دی اندوستان تا سرا آزاد شوه دی خپل قانون دی چین تا نرستو آزاد شوه دی خپل قانون دی اغا میزائلی اوز جوڑ کری دی چه 15,000 میل کے بڑس کئی امریکہ ہے پیارا کرے دا منگ یو غورش دغا جوڑ کرے دے خیال دا غوری میزے لگا سے شہ دے لگا دا در پٹاخو ڈزی نہیں دا ما شمان دا باد پاخبار کی غوری میزے غوری میزے غوری میزے دا دے سے چلو یو دم رسوٹا غل چاکڑی یو سڑی ہوئے لے چو ہوئی دا خو بڑیر زنم پیا چولی نو دے پی کے ناستو ٹر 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 دا سکے لکا ویلے دا سٹا میں اکڑا ویلے خوار چے غل بلچا کری او ٹی زنم پیتا چے غوری میزیل غوری میزیل غوری میزیل تاو گورا دا دیدی شکلو نا تاو گورا ایٹم بم تاو گورا دا دیدی شکل تاو گورا ایٹرو جم بم تاو گورا دا دیدی شکل تاو گورا نن تا سرک جوڑو لو چل ندرزی کوارٹ روڈ ہائی وے جوڑی گی دمر دمر چینیانی ورتا روستی دی کنا او دوی تو جو ہے دا سوک دے سپرنٹنڈن انجینئر ڈنڈنڈن انجینئر بربربر انجینئر دی انجینئرانو تروسا سرک جوڑو لو ندیز دکڑی دلتا یو بلا محکمہ پی ڈی اے ورتا ہوئی چھے دا ٹاپ گن کا پانی پدی کی را جمع کری دا ٹاپ غلو گن کا پان کا دیوال لچونا ورکے ربش کانون دی لاس کے واغستو چونا کے نقشہ دی جوڑا کری دا ور سارا مجسٹریٹی سیبا ور سارا پولیسی مانا خدای تا گورا چونا قانون دی لاس کے واغستو قانون دی خزا خوچی بیا خیال کوا دا میکمی یو میکما ما تو خایا یو میکما چاگا پا دی ملک کی دا قوم و دا ملک خیر خواوی شتا شتا لکا یو میک ماتا کلا کلا سو کوئی چیتا دا پولیس بد نوے دا پولیس نو مار پولیس کے نظم آترشتا نمی ماماشتا نمی زوشتا نمی پلارشتا خو بد زکا وے ما چی زد لکو روپو غلطا چنشم ویلے نو دا پینزو روپو غلطا ولی بد ہوئے دا سیدہ کرنے دا نوغ روز میں یومی مجلس کی ہوئی مل دا بارڈر اور ملیشا دامرا والے پہ خبر تھا چدشپی پدی کسو کی گشت کئی کنا آسی سکے چناس کی سرحدات کا پساتی نتا سو کم سرحد کی تورا اکڑا کشمیر کا معاملہ بھی زیرے باس آئے گا میں جب امریکہ جاؤں گا نا تو کشمیر کا معاملہ بھی شرمنو شرمنو کشمیر کا معاملہ بھی گیرے باہر جائے گا پنزوس کا لوشو کشمیر کا معاملہ گیرے باہر جائے گا دو برا ہندی کشمیر اموان اغسط بنگال در نکٹ شتا سو ستورا مکڑا نیم پاکستان در نکٹ شو کشمیر پا پنزوس کا لکی تا پی سونا خلق مرکڑا تا ستورا اکڑا پا کشمیر نارے تکبیر نر مولا پختون مولا غرق شو نر مولا بیڑا غرق شو دا پختون مولا بیڑا غرق شو دا بجلیگر مولا بیڑا غرق شو چه ترو سپوری پا خدای قسم کئی ستورا اکڑا
ایستورا ورشی پا کشمیر تاسو بنو ویلی چه سل پاپڑ دا یو لور ویلی بم کنا ننگا پاپڑو در نا کشمیر قبضہ کرده دیتا خوی تیوالا اندوستان تا سرا آزاد دے نن خود کفیل دے نور ملکون دا دنیا او گره تب طول عمر خیرار امریکی خدای دے و بخا پا خواب میں خیرار لندن برطانیه ملک الزبت خدای پاک دے دیر دیر خوشا لکا طول عمرم خیرون وقتی دی تا میں بلا ورزوی پا آرام کینا ولی ولی مال گیدر تا چاو ویلی چی دا چیغی ولی وحی اگه ورتیل خلق یا روما ویل دا تیزونا ولی اچه ویل زوم یا ریگما پارام که نکل یو تیلیفون که دا با جی چه چل کی دا با چه چل کی گی وزبا پا منس که ناس دیم ویل با بیش دیگر بولا چه پا که مرشی خدای دا طول پی خبر مر کی کنه دا داسه ماوی چه ده مسلمان نزما دا توقع نشتا چه اغا ده امریکی نوم بیاو ده سوالی شتا خاص کر ده غور غور چی دی ده ریکمال کری چی دی ده امریکی نوم بیاو ده سنشی اغسته آه پا خدای می دا یقین ده چه بوش با خدای کباب کئی او خدا با مسلمانی گی او زبا مشرف تا نگاه تارم چراشا ایو خوزان سر گرده یو ور سر بلم بونده دا چه دا دغیم در تا نگاه تارم زکا چه خلق یو خزو نا پا منده دی یوی نا پا منده دی ویا لکا کنا تم تی پا منده ننو گو رئی ننو گو رئی ستاد پی خور شادی حالونا دلوی لویو پختنو منگ پختانا منگا پختانا اغا پکی پا شادی حالونو کیوی که نوی سڑو سر پا یو میز روٹای خوری که نخوری چه زما خزا ززان تا پختونو ایم او زما خزا پر بی سڑی سر پا میز روٹای خوری زما پا دغا خزا دا ټول پاکستان خروا چوم دا نن دا سی دوس ملک شو کم جمع که چه در سر اغا سڑه ولاری چه خزه پا شفی مارکیت و پا کوچی بازار که شاپنگونه کئی پردو سڑو سرا وای پا ایمان دی بازار که ای که پاره نه دفع کر ای که پاره ایک پاوے ایک پاوے ایک پاوے ایک پاوے دے ما دیگر ٹائم کی تاسو گوری ایو دکاندار وتا چو چرتا ویری چی جا پھسی اگے لنگ وے وے پھسی تیری ماں سی میں تا جا 14 سال دی ہاں میں ان پھسی ہو گئی ہاں تا پھسکائی دی کن تو لا اورل دا خدای دا عظیم غا دا پاکستان حکومتا کدی پزڑک دا نئی چه دا پاکستان خزی با پا کورونو که بندوم اللہ دی دا زیاولک من دی پاسمان کی ٹکڑے کا دا پاکستان خزی دمر لر لارے آسان چل دے یو خزا که ده متبر نوی ده غریب خیر ده ده کابلی پا ده گیٹ که
سر لاندې او خپې پاس وړندوم او اعلان کوم چې کومه ښځه بار راووته دا بې حالي کرانه ښځه راووته ګیره مې کله کوي خو پوه دي چې په دبلدین اوړېدلې یم نیړی دبلدین دی هغه ورځ ناست ومه د یو تیکو والا د زوی جنګ تېرېدو نه تیکو والا هم ورته داسې ما ته یې داسې وکتل او ستا مال په کومه نو بیا مې ورته وویل مالې لکه مبارک شاه د زوی واده دي ویل بس هغه رامیانو هغه ډولکې غږولو مال یو شوق مې وشو خو دروته نه شوم ویل څه مال بس دا مې شوق و چې دې ډولکې ته ځم لږ ګټ شمه چې تاسو جنګ تېرېږي که نه چې ځم لږ ګټ شمه ویل ولې مال د ډم قوم امامم ډمي زه ستاسو امام یم چې تاسو ډمان یې نو زه نر پاتې کېدی شم ستاسو ټول ودونه لعنت دی په پنځه پنځه زره روپۍ ورته موټر سجاوئ شالا دې کې بس ای ما به ماما کې نوی نن په ډولۍ کې او ور سره دوڼ دوڼې هم ناستې مخې زه چې په مال دکان کې ناست یم او دا د موټر راباندې تېر شي نو ما نه دا را یاد شي چې ما به ماما کې نوی نن په ډولۍ کې بیا زمونږ یو اشنا دی د هغه واده نو بینډې پې راوستې مالکه دا دې سارام توپ کړی دی ویلې مور مې وی چې اخیري دي دی اخیري زوی مې دی چې له ګرمان پې وباسم وای په دغه مور ته سټکورې شي دغه زړې خدای په ګرنیټو لګاوه نن زړې چې څومره ورانې دي اوس خو بله مزه جوړه شوه د سړو پتلون ارتی او د جنکو پتلون پتلون سټایل دا پنډای پکې راوتی او پتلون سټایل پرتوګ نن جنکو جوړ کړی او دغه ډیپو دی دیخوا وګورئ دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی نن تاسو پچم میں آنی دا پتلون سٹائل پر تگنے چلن خزو جوڑ کر پدے میں آنی تا پر تو او دا دا دے دے دا د دې ځای ته راوستو چې رستو دا ډولکي په کې ښکاري الکانو پتلون دومره تنګ کړو چې هغه هم په کې رستو دوپړی هغه گئی خزړې ښځې خو غټې شوي که نه نو دا چلی کړی او دا دغه دومره دومره ای دا تیلټی هغه ته دا سپینګیری ډیر ګوري نو سکه نن ټیپر د سبزی دکان ته ودرېږه او پوښتنه وکړه بینډۍ وګوره بینډۍ سار کرا سبزی والے نے سب سے کہ بینڈائی پا سو دی وہی کی سٹھ روپے کلو پا منڈائی کی دی مالتا ہے یہ وڑا وڑا زان کی منڈا مونگا بینڈائی نو کرو لو لو ٹینکر ایتے ڈکی گی
او امریکنیانو تزی کابل تا نن ایم پی اے سیب سرم دا سکے لکا تو کہ حملوں نکی بید نرے او غٹ تکبیر ہم دا نرے او غٹ لے تول آرام تو پتا سکے تول آرام تو پتا سکے دا دی سٹیج تا دا خلق رسول انتا سکے دی کنے دی سبا دا نازمانو دا کونسلرانو الیکشن بیا شروع کی گی تاس و بیارا پاسی او ڈھولکی بغا گوئی پلانے زندہ باد پلانے زندہ باد ادیو دم رکونا دا مخی سر مخ کی دیو کونا روز تو گی پلانے زندہ باد بیا با سبا والا ریو تاسو ہوتو منگا گرمات مانا دیو اٹھول پا دی پنزوس کالا کے دی سو کوئی چی ما چالا اٹھول کری ما تا پتا دا نزا ہم کو تو میسر رہی مٹی کا دیا دی اور گر پیر کا بجلی او چراغوں سے ہے روشن زخو دے دخاور تیلو ڈیون نشم بلولے او د شاہانو بنگلے کے دے چراغان جوڑی زدی پسوئی گیس روٹائی نشم پکولے سوئی گیس 8% نور گران بجلی 8% نور گرام پیٹرول 8% نور گرام مطلب ادا دے کہ دا غریبان دا خانہ خراب بچی چرتا پرشکا کن کی ننی او پسو زکائی کن کی ننی چرتا پا مزدہ کن کی ننی او شاہان اللہ 28 وزیران اللہ مرکز کے پا 28 کروڑ باندھے موٹر ان راگلی یو یو موٹر پے کے کروڑ روپے بعد یو یو موٹر تاسو باندھے ٹول اور دے گرد چکی بنگے در باندھے ہوئی تلاشی دے سپی باندھے پسوڑا کے نہ نوزی او خان چې دی لاړ شي په بنگله کې سم اوس د لوڼو د واده کارډونه مولیان چاپ کوي مولیان په کلی کلی چې میری پیاری بیٹی کی شادی ہے اور آپ سے درخواست ہے نور اللہ کا آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں اپنی دعاؤں کے ساتھ ان کو رسخت کریں بے دبی دی معافی زما خلا لگا بیڈا بادا یو را باندې اعتراض کو چې تز ما د لور نکاح ترا نه لی ما سال لور دسو کالو وا ول د ول لسو کالو ما نغه تکړه و منا مال کا معشوما د دعا ضرورت ته ول ا خو لویا بورا وا زمون خزی کا الله پاک دی ته چرګو مرض راوړي خدای چې کله وبا راځي الله دې د پاکستان په خزو راوړي ټول امین کوي خدای که زمونږ مور او خور پکی وین او خزا پکی وین خدای دې د چرګو په مرض مردار کړي سړی نره او غټ تکبیر پرې ده آرام کین دغه وخت کې نره تکبیر او بیا وروسته یې سم وخت کې دی سڑی لاؤ دب راتی پا کورونو کے او خزی بیا دا سی کنی بلکل بھی کنا دگا دگا خدا دے کور روان کنو دے دے پوز دے ستر دیر ضروری ہے چیرا پوز دے پٹا کڑے دا سب آوائے دا پاکستان با سوک سوک جاڑی غریب با جاڑی دا غریب دا سور بچے چی دانن پی بجلی اس چا چٹرا کو چی بجلی مہنگی ہوگی دیر شکر چی خدا پاک ہم دا پکی لاندیم کی ننے سوئی گیس مہنگا ہوگی اچھا ہوئے چی پا سوئی گیس روٹائیم پخا نکڑیش
اس در تا بمبو تم میٹرے لگی مبارک شاہ نور ملک ٹوٹ